لمړی خبر ټول هغه څخه زړه له تله مننه کوم چې تر دې دمه زموږ سره دی او زموږ چینل سبسکرایب کړی دی. که زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ په سبسکرایب بټن باندې کلیک کړئ او که ویډیو مو خوښه شوه نو په لایک بټن باندې کلیک کړئ. د نور سره د شریکولو لپاره په شیر بټن باندې کلیک کړئ او د خپل نظر د وړاندې کولو لپاره یا تبصرې کولو لپاره د کمنټس په برخه کې خپل نظر یا پوښتنه زموږ سره شریکه کړئ. د انګلیسي ژبې زده کړې لپاره موږ په پښتو ژبه بېلابېل روزنیز پروګرامونه جوړ کړي دي او دې چینل ته مو پورته کړي. په امریکا کې د پرمټ ترلاسه کولو لپاره موږ بېلابېل روزنیز پروګرامونه په پښتو او دري ژبه جوړ کړي دي. تاسو کولی شئ چې تر دې نه ګټه پورته کړئ. وسا دو په منیج ډیټا سیټ باندې کار کوو چې څنګه موږ کولای شو چې خپل ډیټا سیټ منیج کو. کله چې موږ یو ډیټا سیټ امپورټ کو کېدای شي په هغه کې درې سلور ورکشیټ وي. که د ایکسل نه امپورټ کوو نو کېدای شي درې سلور دغوي ته ورکشیټ وي. دلته نو د هر یو د کوئری په نامه باندې دلته راځي. دې لس کې که چېرته درې ورکشیټ وي نو درې دانې دلته راځي. درې فایل یا درې کوئری دلته جوړیږي او که یو ورکشیټ نو یو کوئری. اوس ګورو دلته مثال دا مو سلیکټ کړو. دلته راځو منیج ته چیرته اوس هم موږ په پاور پاور کوئری ایډیټر کې یو او کم تب کې یو هم تب کې یو. راځو ورته چې منیج ډیټا سیټ ته مثال چې منیج څنګه منیج کولی شو موږ خپل دا کوئری یا ډیټا سیټ څنګه موږ منیج کولی شو. منیج کوئریز دلته مثال ورته چې دا کوئری ډیلیټ کا. په دې ځنه کولای شي چې مثال ډیلیټ کا او راس راس راشل ته سلیکټ کوو ته چې ډیلیټ مثال دې ځنه هم ډیلیټ کولای شو. یعنی دواړه یو شان کار کوي. زه راځم د دې ځنه دا چې کوم ډیلیټ کوم ورته چې ډیلیټ. دلته می ډیلیټ کلیک کو وای دا زه ډیلیټ کوم ورته چې ډیلیټ کا. صحیح دا کوي مو ډیلیټ کړه. اوس دلته بیرته دا ډیټا سیټ راولم ورته هم چې دا ډیټا سیټ کنیکټ کوم د دې سره چې اوکې کوم. مثال دی کې چې هر څومره ورکشیټونه دي دا په خپله باندې څه کیږي دلته راځي. که چېرته یو ورکشیټ وي نو یو کوئری دلته جوړیږي. که دوه وي نو دوه جوړیږي. نو اوس دلته یو دی زه یو راولم اوکې. کله مې چې دا اوکې کړ نو دلته به دا امپورټ شي. مثال په اتومات ډول خپل ټایټل واخیستو او دا دلته راغی. بیا راځو دا کوئری په دې باندې سلیکټ کوو ورته وایو چې منیج او ورته چې ډپلیکیټ. کله چې موږ ډپلیکیټ وایو نو د دې یوه کاپي دلته جوړه شوه. خو ان دلته د دې فایل د دې فایل او د دې فایل ترمنځ کوم لینک نشته. لینک وجود نه لري په دې. کله چې تاسو ډپلیکیټ وایئ که بل جوړ کړئ او کلیک کوئ ورته چې رایټ کلیک په دې باندې دې کوئری باندې رایټ کلیک کوئ او بیا ورته ډپلیکیټ وایئ. یعنی په دې کې کوم تغیر دغند راځي. لینک که اصلي فایل کې تغیر راولئ نو په دې دواړو کې تغیر نه راځي. اوس راځو دا سلیکټ کوو ورته وایو چې منیج ډیټا سیټ ریفرنس. اوس دا چې دی دا ډیټا سیټ د دې سره لینک دی. که د دې نه تاسو ډیټا ډیلیټ کوئ نو دې کې هم ډیلیټ کیږي نوي. یعنی په دې کې نوي دا د دې سره ریفرنس دی. که د دې کې دې ډیټا سیټ کې اضافه شو ډیټا اضافه شو نو د دې کې هم اضافه کیږي. همدغه کار تاسو د دې ستام کولای شئ چې مثال چیکئ ریفرنس یا کوي لکه ریفرنس لینک یا کوي. ګورو دلته دا د لینک نښه ګورئ. مثال دا لینک دی ډپلیکیټ چې ده د هغې کاپي ده. مثال د خو کاپی چې ده بیا هغې سره چه نه لري لینک نه لري. نو دا چې څنګه تاسو منیج کولای شئ که چیرته غواړئ چې دا درې واړه په یو ځل باندې ډیلیټ کوئ نو لومړی یو سلیکټ کوئ او بیا په کیبورډ کې د شفټ کلی د زور لاندې ونیسئ او بیا دا لاندېنی سلیکټ کوئ ورته راشئ چې ډیلیټ. نو دا درې واړه کوئریګانې به په یو ځل باندې چه شي ډیلیټ شي او د منځه ولاړ شي. دا چې څنګه تاسو خپل کوئریګانې منیج کولای شئ چې مثال په دې کې موږ وویلی چې څنګه ډیلیټ کوو. مثال ډپلیکیټ او ریفرنس ورکوو. مثال بل کوئری جوړوو نو هغې ته ریفرنس ورکوو. که چیرې مو دا ویډیو خوښوئ نو لایک یې کړئ او د خپل ملګرو سره یې شریکه کړئ تر څو هغوی ته نه هم ګټه پورته کړئ. خپل کمنټس خپل نظرونه
وړاندیزونه او پوښتنې موږ سره د کمنټ په برخه کې شریک کړئ ترڅو دا روزنیز پروګرام لا پسې ښه شي.